السلام علیکم ملګرو، یو ځلې بیا زما کلی کوټ لیکلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې تاسو ته لایف کوریج کوو. په دې مقام یا دغه د نیو برلسې د پکې سره لاندې د پلاپوی طرف ته راغلي یو. د خیر سره او سار سبوی ټیم دی او بس دغه د میر سترګه ورو ورو راوچتېږي. مخامخ چې کوم دی سټریټ د مویا چراټ او تقریبا 9 بجې ټیم دی لوکلی پاکستان کې. او نن تاریخ چې کوم دی نو تاریخ دی 12 نومبر 2019، 12 نومبر 2019، ټیوزډے ریز ده، منګل ریز ده. هلکه ته څه کوې ریانه؟ ته مه کوه ورو، نیمه کوه. اسد خټک پکې رولو، خان وری اعظم خان از واچنګ، سلامونه هغې ته، ټولو ته سلامونه څوک چې لایف کوریج ګوري. او په دې مقام یا دغه دی په ویلیج سالیخانه کې پکې سره لاندې دی پلا نیو برلسې سره موجود یو. او بس کلي کې حاضر وخت خیر خیریت دی. موسم دغسې دی چې بس وریز وریز چل دی او لکی خټک گو چېرته گو تا پا کسا ہوئی آئی؟ زاو ہے پا کسا سوٹی کا سوٹی کا ماں تا تا گوڑی چال دیر سی سنگی بچل آئی سوٹا تکینا تکینا دخل دانا موتا ہوشا دخل زینا موتا ہوشا نا سٹیرنگ بسنگی تو ہوئی تا تو کا آدھا بازا دا ماما ماما سکے نو کنا ماما سکے سب بیون پا کی کئی کنا سکتی نا بس لائب بھی لگا ہولے ماما رہو تو او بس دوا سلام بده ده پیشی ما طرف نا یک خبره چه وطو پاکستان نا تا ما طرف نا دوا سلام کنیدی نا دی ما خلق گوری ناستی کنیدی ده نو دنیا دی دنیا دی گوری سمر کلیوال بی دی ما طرف نا دک دک سلامونا او بس ماما کسا ضرورات موینو یل شه بلکل ماما تا بیدار ده گوره خواه ماما سه که وڑا نیدی رو تی وڑا کورا وطا نی گوزه تا پا زیرال ماما نه بس تیمونو زدی پلا دا تاشا موزه دا سندری بورتا و شیری ها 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 تولو ملشی مصفر و منا اگه خبره وطن خودی خوش شد دیری مجبوره نه پریشل بینو صحیح خبره دل تا گوزاره نکی جنو سو کی بس حالا تولو ملشی آمین دو غان بوتا کهو انشالله ها ماما بازه گوڑه آباد لری نو یک خبره چی پدخ و باندی موجا دو ملک کلی آباد ده بلکل مکو زکا چی دیرو غریبانو نسا دو مداتو کو او ماما کنا نو دقو سه موجا طول گزر آروانه ده صحیح خبر والا ده مال شی دقو طول مصفر رو ده آمین آمین ماما دا غی پا واجه بوندی اگر ارمه پا خوشی جی خو سکر ایشو او دا غی ماما پا واجه لکه دا د په کلي کې ته ښه وینې ګورې جوماتونو مدرسو د خار غریبو د یارې خبرې بلکل او په زرګو میله لوړ دي مسافرې کوي بار کله چا ته باد خو نه دی پرون دې په برکات په وجه پرون مو په جابې کې لنټر واچو په جومات کې چې دې مدد دنیا خاکی او دنیا دې ته لا خاکی او چې دې مدد نه وي کنه نو جابې خلک خو ته پاته ده هغه خو ته پاته چې هغه خپل لګه مزدور کور خلک دی هغه به دغه مربودې چې ته کوي چې مسلمان پروت وي خدای دې مال شي بس ور دې تر ما کو ته دغه دوه کو نه دي نور هغه خبره کس ضرورت وي چې څه ضرورت وي يل شي لمبار وو ته ویر کوي شو او نور موږ اس لوس دراسي نه والا مال شن نو دا و بده تا کو وو نو زه شبیره زه درته ویجم ما بازه دیر سم ده ها بس دا به کی مما خبره وکي ها اور بازه دو بندو ما ماما خا ماما پا کی خبری ہو کی باز دو سار سبوئی ٹیم و لگوندی کی شورٹ کلپ مو دا ریکارڈ کو آیات خٹک ارفان علی از واچین خان ولی اعظم خان سہیل محمد لکی خٹک دا ٹول نوستی محمد خان موتا تو وی کنیڈی والا نوستی اگر دے کی یا اوش پا دا کنا او بس اس داما با اولو دی خیر اسر بیابا ریس مخ کی پسار پراتا دا بیابا دا این نوی کلپ سر این نوی کلپ سر و بیار و سود دا اوس ڈیوٹی ٹیم دے او بس اجازت اخلو اللہ حافظ و اللہ پامان.